مات زړه مې راوړو بې قراره بې مجال راغلمه ستا د کوڅې نه په ارمان ستا د وصال راغلمه زرې زرې وجود مې ستا خواته راورسو څوک مې خبر هم نه کړل څومره په کمال راغلمه بې وسه ډېر یمه خو لاس بل چاته نه نیسمه خالقه ستا په کور کې ستا نه کوم سوال راغلمه ستا د دیدن دپاره زه د خپله سره تیر شوم ستا د دیدن دپاره زه د خپله سره تیر شوم مات مې کړو یاره د رواج هر یو دیوال راغلمه یاران لګیا دي ټول د حسن تعریفونه کوي زه به هم وکړم تبصیره ستا په جمال راغلمه پردی وطن ناشنا کوڅې زه نابلده سړی هیڅوک مې نشته په اسره د زلجلال راغلمه فرمانه ما د بندیزونو هیڅ پروا ونه کړه د یار کوڅې ته چې راتلمه په هر حال راغلمه پیکه پیکه مې دی د ژوند هر یو مضمون خدایا هی لیونۍ نه شمه ګرانې دی بیلتون خدایا چې مو ترمنځه هیڅ امکان د یو کېدو نشته دی زه یم د داسې نادرکه په لټون خدایا د کور درشل یې ښکلوم د قدم خاورې یې خورم د کور درشل یې ښکلوم د کوڅې خاورې یې خورم چې دا د مینې انتها ده که جنون خدایا د کور درشل یې ښکلوم د کوڅې خاورې یې خورم چې دا د مینې انتها ده که جنون خدایا زه یې په ډېر شدت راتلو ته انتظار کومه ته یې په خپل قدرت ناڅاپه کړه راستون خدایا نه یې حجره نه یې جومات نه یې مکتب محفوظ دی داسې حالات به وي تر کومې د پښتون خدایا مونږ د چانه خپل حق غواړو مونږ چرته لاړ شو وطن ځنګل دی پکې هیڅ نشته قانون خدایا د لور حق نه مني داوې د جنتونو کوي بس خزانې جمع کوي لکه قارون خدایا زه او هغه له یو بل هیر نه شو تر اوسه پورې زه او هغه له یو بل هیر نه شو تر اوسه پورې نور په هر څه کې وخت سره راغلو بدلون خدایا زه امن غواړم زه د جنگ له بربادۍ خبر یم زه امن غواړم زه د جنگ له بربادۍ خبر یم چې امن نوی معنی نه لري ژوندون خدایا ماشومتوب لاړو ځواني هم په تیرېدو د درومي ماشومتوب لاړو ځواني هم په تیرېدو د درومي د ژوند سفر کې مې پیدا نه کړو سکون خدایا فرمان به څنګه ولې اختیار د زړګي نه ورکو جادوګر حسن یې پکړی و افسون خدایا